ستړي مشئ سکارام ته په خیر راغلی قدرمنو شیناګام ته په خیر راغلی له راتګ نه مو نړۍ نړۍ مننه له راتګ نه مو نړۍ نړۍ مننه د ماهر صاحب احترام ته په خیر راغلی ښکلاګانې مو له ځان سره راوړي ښکلاګانې مو له ځان سره راوړي نن د امن کور آرام ته په خیر راغلی زه نازک به تل یم پوره وړی زه نازک به مو تل یم پوره وړی دې جونګړې دې مقام ته په خیر راغلی اوس به دې د چا سر لاندې ایښې وې هغه ګلالي سپین مړوندونه اوس به دې په چا راخوار کړې وې هغه تورې زلفې ولونه ولونه یو اوس به دې د چا سر لاندې ایښې وې هغه ګلالي سپین مړوندونه اوس به دې په چا راخوار کړې وې هغه تورې زلفې ولونه ولونه اوس به د ښایست چېرته رڼا کوې زه به دې وتلی یم له یاده اوس به درنه څوک د وصل غلا کوي اوس به برخمن وي ستا له داده اوس به په تا ښکلې وي د نورو خلکو محفلونه اوس به دې د چا سر لاندې ایښې وې هغه ګلالي سپین مړوندونه ستا د وربل سورې له مې خوب کاوه یا ستا په جبین خالومه جانانه یا ما به د تعریف د پیغلتوب کاوه ته به راته شنه وې له خندانه یا زه چې لکه سوری در سره ومه یاد شي که نه هغه وختونه اوس به دې د چا سر لاندې ایښې وې هغه ګلالي سپین مړوندونه یا پاس د پچیر غرونو له خېجو یاره او په پنجهدارو سپلو وخه میخونه یکه خدای د منصا در خور که یاره او په چراګام له بغوزانو پسې ځونه و د سر زوری انجام دې ولید یاره او د لښکر سر تتلې کونډه دې کړمه که پنجاب څومره غوسه شي ولسمشره که پنجاب څومره غوسه شي ولسمشره پام چې وار د خطا نشي ولسمشره ښه پوهېږو په همدې پلان کې کامیابې ښه پوهېږو په همدې پلان کې کامیابې دا حالات به یو ورځ ښه شي ولسمشره ته په حقه یو موږ بریالی کېږو دښمنان به مو ړانده شي ولسمشره سوله غواړو خو موږ داسې سوله نه سوله غواړو خو موږ داسې سوله نه چې کابل دې بیا په وران کنډر بدل شي سوله غواړو خو موږ داسې سوله نه چې کابل دې بیا په وران کنډر بدل شي هسې نه چې کورنۍ جګړې بیا پیل شي تورې شپې تورې تیارې به مو بیا عمل شي موقتي سوله د جنگ په معنا د په جنګونو کې به شخړې څنګه حل شي دا د نور هیوادونو پالیسۍ ده دا جګړه زمونږ نه ده دا پردی ده دا جګړه لویدیځ ختیځ کې پنجابی ده دا جګړه هلته شمال کې ایرانی ده دا جګړه مونږ نه درنې خویندې اخلي او شهیده دلته بله ملالۍ د پنجاب لپاره جنگ کوي لګیا دي ترهګر دي او زمونږ ترې نه نفرت دی
دوی قابل د امن نه دي سوله نه کړي د دوی زړونو کې دا څنګه جهالت دی نړیوال د دوی کارو پورې خندېږي دوی ته شرم دی او دوی ته حماقت دی دښمنانو ته اجل ولسمشره د نجیب غوندې یو بلې ولسمشره د شهید سردار داود لار دې تعقیب کړه د شهید سردار داود لار دې تعقیب کړه د مثبت فکرونو ملي ولسمشره دوی د جنگ د راوستو خوبونه ګوري د نظام د ړنګېدو خوبونه ګوري او یوم لسیزه بیا د دوی ارمان دی او د وینې تویېدو خوبونه ګوري بس زمونږ لاسته راوړنې خوښې نه دي د دې ټولو ختمېدو خوبونه ګوري د پنجاب دویم سفیر کابل کې شته دی د پنجاب دویم سفیر کابل کې شته دی ګوره دې ته دې هم پام وي ولسمشره د پنجاب دویم سفیر کابل کې شته دی ګوره دې ته دې هم پام وي ولسمشره ستا نامه به په تاریخ کې تل ځلیږي خو بس دغه به بدنام وي ولسمشره پر دښمن سیاسي ګزار دې خطا نشي ګوره پام کوه چې وار دې خطا نشي دا هیواد له یو اساس پړاو تیریږي ګوره پام زمونږ زړونه ازار نشي بې له تا په دې سیاسونو باور نشته بې له تا په دې سیاسونو باور نشته دا سیاسون به بیا زمونږ په کار نشي بې له تا مړ دی ستا له ظلم له زیاتي مړ دی بې له تا مړ دی ستا له ظلم له زیاتي مړ دی په خدای چې ستا مین په تا پسې بیخي مړ دی بې له تا مړ دی ستا له ظلم له زیاتي مړ دی په خدای چې ستا مین په تا پسې بیخي مړ دی دا خو لازوانو دا سړی د ملګرتیا سړی و دا خو لازوانو دا سړی د ملګرتیا سړی و دا خو لازوانو خدایه دا سړی چټي مړ دی جوخته مې سینې پورې نیولی وای جوخته مې سینې پورې نیولی وای زړه مې تنګ دی دا وخت چې راغلی وای او جنگ نه وای حساب نه وای کتاب نه وای قومندان صاحب نیک محمد احمدزی جنگ نه وای حساب نه وای کتاب نه وای زه وای او ته میلیونه ښکلې وای نن مو هیلې پوره کېږي ارمانونو ته رسیږو خدایه ستا کوي رضانو جهانونو ته رسیږو نن مو هیلې پوره کېږي ارمانونو ته رسیږو خدایه ستا کوي رضانو جهانونو ته رسیږي هر موجود به پرې شاهد وي چې اوربند خبرې کېږي د رقیب غماز له کسته کمربند خبرې کېږي غرونه واړه پرې ګوا دي هر سړی دلته لګی دی په دې خاوره د افغان کې هر بچی دلته لګی دی هر یو کور په هر یو ځای کې هر مور لاس په دعا ده لپه کړي لاسونه هر خور لاس په دعا ده د بابا د مینې غږ دی د لیلا د مینې غږ دی او زما د مینې غږ دی بس هر چا د مینې غږ دی ربه سوله کړې قایمه چې خپل ورونو ته رسیږو خدایه ستا کوي رضانو جهانونو ته رسیږو په شونډو د پیزوان خوړلی ټال دی په تصویر کې په شونډو د پیزوان خوړلی ټال دی په تصویر کې راخور دی په سپین مخ د زلفو جال دی په تصویر کې دا خده چې د غشي باڼه بل پلو کاږه دي دا خده چې د غشي باڼه بل پلو کاږه دي دا خده چې د بل پلو ته خیال دی په تصویر کې او لږ خیال پکې د کونډې او یتیم سترګو ته وکړئ لږ خیال پکې د کونډې او یتیم سترګو ته وکړئ د قام د واکدارانو نه یو سوال دی په تصویر کې پلوال غرو د خدای نظر وینو وای و پسار واور وروي چا پیر ګلو نا و زمان د زړه سلا رانغلنو وای وای د دروازې ملنګ ته ورکوي جوابونه و دا بې ګناه مرګونه کېږي نو وای وای جانان ته وایه چې کفن راولېږي ستا د واده په غږ راویښ شوم ستا د واده په غږ راویښ شوم د جرمنۍ په ډزو نه راویښېدمه تا پسې ارمان کېږي بدګماني مې په خپل ځان کېږي ولې مې تا پسې ارمان کېږي بدګماني مې په خپل ځان کېږي هغې لمدو زلفو ته څنډ ورکړې هغې لمدو زلفو ته څنډ ورکړې او خلک وایي چې باران کېږي دا بیتونه د اجل احمدزي وو راځمه غزلې ته چې د بېوسۍ چغې مې ووهلې د بېوسۍ چغې مې ووهلې د زندګۍ چغې مې ووهلې د خدای مې ته غوښتلې رایې نه کړې
د خدای مې ته غوښتلې رایې نه کړې ستا د یارۍ چغې مې ووهلې او ژوند مې خفګان کې تېر کړو دې لپاره ژوند مې خفګان کې تېر کړو دې لپاره د خوشحالۍ چغې مې ووهلې خو اوس کارام ته راځي خو اوس کارام کې انتظار یم درته په بې صبرۍ چغې مې ووهلې بغیر له تا نه چا وانه اورېدلې بغیر له تا نه چا وانه اورېدلې سپینې سپوږمۍ چغې مې ووهلې او ما نظري زرګرې ستا په یاد کې ما نظري زرګرې ستا په یاد کې د جدایۍ چغې مې ووهلې زمونږ د پاکې مینې دښمنان که چېرته نه وې زمونږ د پاکې مینې دښمنان که چېرته نه وې دا یو مشکل به نه و غمازان که چېرته نه وې مننه او پښتون به د پښتون وینې په لپو لپو څښلې پښتون به د پښتون وینې په لپو لپو څښلې په دې زما یقین دی باچا خان که چېرته نه وې او مننه شکریه او ادم به د غنمو دانه ولې زور کوله صادق صاحب ادم به د غنمو دانه ولې زور کوله خوشحاله به جنت کې و شیطان که چېرته نه وې مننه او ای پیره د مجنون قصه به چا تازه کوله ای پیره د مجنون قصه به چا تازه کوله ای پیره هسې وایم شاعران که چېرته نه وې مننه او کابله دغه بیا ته لږ توجه وکړئ کابله ته به څومره پرمختللی وي نړۍ کې کابله ته به څومره پرمختللی وي نړۍ کې کابله شرپسند د پاکستان که چېرته نه وې وکلا ویم کله بنیما یکبه خینیم بیا به وژاړې میانا یې شولې دې ولې نه کرلې یې سګا نه کال مې د واده و تېر وشي نه یا څنګه نازوان دښمنان دي یا ژورنالستانو پسې توپې ګرځوي نه یا افغانستان به خدای آباد کا یا په ګاونډیانو به مې چڼو چلوما یا مخابرې شفر دې وایه یا کله ناکله به درلیږم سلامونه یو رکا لالیه هیر مې نه هو یو رکا لالیه غام دې تکه زیړه کړمه یا خیر نه مصر به وکم ودبار ختور سړی بغټه خزوینا د پښتونخوا شمال لاړ شه د خیبر غرونو ته هلته یادګار مې د غازی بابا ګرمۍ وهلې وې هغې شپونکي هم په شپېلۍ کې ستا صفت کولو هغې شپونکي هم په شپېلۍ کې ستا صفت کولو اوس د پرنګ ژبه یې زده کړه پښتونخوا یې پرېښوه زما کلم په ګونګۍ ژبه ماته داسې وویل زما کلم په ګونګۍ ژبه ماته داسې وویل د پرنګ ژبه مې زده نه د پښتو به لیکم او ما ورته وی اوس پرنګ خیمه وهلې هلته او هغه خفه شو په کاغذي اوښ کې تویې کړلې وی دا خو لا څه کړې چې سپین غر ملا تر اوسه ژاړي خاغه نختر دانګ چینارونه د ګودر غاړو کې مات منګوټي او ماته پیغور راکوي دغه د مالت څیزونه د وحشت
په داسې ښار کې هم لوی شوی د وحشت په داسې ښار کې هم لوی شوی په خپل سویري باندې غږ کوم چې څوک بل بیت چې لایق وي د نفرت زه محبت سړي له ورکړم لایق وي د نفرت زه محبت سړي له ورکړم زه کله کله دومره اهمیت سړي له ورکړم مننه غزل ته راګرځم چې تا راکړی استراب زمانه واخله تا راکړی استراب زمانه واخله ژوند عذاب دی دا عذاب زمانه واخله او جمالیات می ښه پوره پوره لوستلی جمالیات می ښه پوره پوره لوستلی په ښایست کې انتخاب زمانه واخله جمالیات می ښه پوره پوره لوستلی په ښایست کې انتخاب زمانه واخله ښکلیا ستا هره خبره زه منمه خو ته صرف دا ګلاب زمانه واخله مهرباني ښکلیا ستا هره خبره زه منمه خو ته صرف دا ګلاب زمانه واخله او دا ټوپک تی د تیارو په لورې بیایي دا ټوپک تی د تیارو په لورې بیایي دا رڼا د دا کتاب زمانه واخله مننه دا ټوپک تی د تیارو په لورې بیایي دا رڼا د دا کتاب زمانه واخله او ګناهونه دې ټول ماته را په شا کړه ها بدل کې دا ثواب زمانه واخله داسې خواږه خواږه لفظونه مې جانان وشیندل داسې خواږه خواږه لفظونه مې جانان وشیندل لکه باران را باندې ساس کی د اسمان وشیندل داسې خواږه خواږه لفظونه مې جانان وشیندل لکه اسمان را باندې ساس کی د باران وشیندل او مونږ ملامت یو پاسد چارواکې ځکه نه دی مونږ ملامت یو پاسد چارواکې ځکه نه دی لایق د کاڼو خو مونږ پرې ګلان وشیندل هر خواس پرلې د یو تنا راځي یو ستا کمې د یو تنا راځي د دروازې تر څنګ لختي په غاړه پروت دی بنګړې دی او ته ناراضې صادق خپل کې لیکي بغیر لتانا ګور پردې دیو تنا راځي د تیرا بنګ د تیرا بنګ دلال جنگ عجبا زما خوخیږي چې وی رنگ عجبا د تیرا بنګ د تیرا بنګ دلال جنگ عجبا زما خوخیږي چې وی رنگ عجبا سم د بیللی یارمان درد وی یارام سم د بیللی یارمان درد وی یارام بل وی دماتی بل ود مات پہ لکڑنگ عجبا زما خوخیږي چې وی رنگ عجبا تا عجبا خود گت عجبا تا عجبا خود گت عجبا نمی خکے
خکې شوې نه لونګ عجیبه زما خوښېږي چې وې رنګ عجیبه د تیرا بنګان د تیرا بنګ د لال جنګ عجیبه زما خوښېږي چې وې رنګ عجیبه چې ستا خندا یادوم وژاړمه چې ستا خندا یادوم وژاړمه واخله اجازه واخله ایجاد میکړو لونګ عجیبه زما خوښېږي چې وې رنګ عجیبه وی بچی دې مه پرېږده بې علمه که هوښیار وي بچی به نه پرېږدي بې علمه که هوښیار وي دا حق په مور او پلار وي ژوندون به یې ګلزار وي بچی اول لیږئ سبق ته د اولاد ژوند جوړ کړئ رتب ته متوجه کړئ خپل رب ته هسې پرې نږدئ که هر څومره دا بیکار وي ژوندون به یې ګلزار وي دا حق په مور او پلار وي بې علمه زوی بیالو فري کړي په مالو سر خپله بازي کړي درته به جوړه دښمني کړي د داسې زوی به د نیکۍ څه انتظار وي دا حق په مور او پلار وي ژوندون به یې ګلزار وي ماښامه د خمار غوندې یو کس دی زما خوښ دی ماښامه د خمار غوندې یو کس دی زما خوښ دی ته نورې کیسې څه کوي خو بس دی زما خوښ دی بې حسه بې سواده دی په 100 ځایه تقسیم دی بې حسه بې سواده دی په 100 ځایه تقسیم دی خو څه وکړم همدغه مې ولس دی زما خوښ دی چې انصاف نه وي زور خو زور وي کنه بل به په هغه ځای کې اور وي کنه چې انصاف نه وي زور خو زور وي کنه بل به په هغه ځای کې اور وي کنه اوف پردیسی نور دی خوړلی یما اوف پردیسی نو کور خو کور وي کنه خیرن واسکټه اوس دې څوک ومینځي خیرن واسکټه نو مور خو مور وي کنه خیرن واسکټه اوس دې څوک ومینځي خیرن واسکټه نو مور خو مور وي کنه دی بم وهلی ځوان ته زکا ژاړم د چا به پلار د چا به ورور وي کنه دی بم وهلی ځوان ته زکا ژاړم د چا به پلار د چا به ورور وي کنه د چا به پلار د چا به ورور وي کنه او غزل دی و یو باغچه مې د وطن پېښور د احمدشاه بابا مسکن پېښور هغه چې ما پکې خاپوړي کړي هغه د سرو ګلو ګلشن پېښور د پاس د سپین غر نه پې سلام وایم د خړ خیبر د غرو لمن پېښور پاس د سپین غر نه پې سلام وایم د خړ خیبر د غرو لمن پېښور د پښتنو د هر کلتور ټاټوبې د شاعرانو د زړه ستن پېښور غرنی لالا
تور پنجابی رانه والله که خپل کی دا زمونږ روح او زمونږ تن پېښور ډاکټر سردار نعیمه تور پنجابی رانه والله که خپل کی دا زمونږ روح او زمونږ تن پېښور موږ به د لوی افغانستان په هیله نور به لیکو په هر کفن پېښور او چې د ساحل په بدو نه دی پیرزو ما پېښوري لکه درمن پېښور زندګۍ سره د چا کلیوالتوب نه کېده له زندګۍ سره د چا کلیوالتوب نه کېده دلته خپاره و نفرتونه مینتوب نه کېده تا راخپرې کړې زلفې ما بیرته در ټولې کړلې تا راخورې کړې زلفې ما بیرته در ټولې کړلې بې خوبه وم خو په مارانو باندې خوب نه کېده او د دې سړي له دروازې سوالګره تشه لاړه ښه ډېر شتمنو په پیسو یې سړیتوب نه کېده ورور ته یې کېناسته خو بیا یې سترګې تورې نه کړې ورور ته یې کېناسته خو بیا یې سترګې تورې نه کړې د شهید ښځې نه دوهم ځل ناوېتوب نه کېده ستا د نور له ښکلا څاڅي ښایستونه ګلابونه ستا د نور له ښکلا څاڅي ښایستونه ګلابونه رغوي مې د ټپي زړګي زخمونه ګلابونه که د سولې په ارمان یې زده کړه وکړه ګټیالی شه که د سولې په ارمان یې زده کړه وکړه ګټیالی شه خپله وایه بل ته ښایه کتابونه ګلابونه راشه فکر مې آرام دی او دماغ مې معطر دی راشه فکر مې آرام دی او دماغ مې معطر دی زنګوي را زنګوي مې ستا خیالونه ګلابونه تنهایي شي رانه ورکه د جانان په خوا کې کینم زه چې واورم شیرزاده ستا شیرونه ګلابونه سولیز اتن تګن کمیس جوړیږي یاقوتي غومبوري بیا خولې خولې دي زرز سترګې روماني سندرې پلوري سولیز اتن تګن کمیس جوړیږي افغاني سولیز حسن براوړي د رنځور لیلا شونډې مسکې ښکاري شنه بنګړي سندریز شیبې ستایي یا ننګو ته لپې لپې هیلې شیندي بس په دغو امیدونو باندې پایي د رنځور لیلا ګوتو کې دم نشته د چمبې سره د ژوند سندرې وایي څو لسیزې په ساندو کې شوې تېرې خو بیا هم د نوي ژوند سندرې وایي د رنځور لیلا ټول ژوندون لمبې دي خو پخوا نه یو څه پاتې افسانې دي چې له نازه به یې شړک زلفو ته ورکه خلکو ویل به پانیپت کې زلزلې دي ډېرې هیلې امیدونه پیدا شوي د رنځور لیلا بیا کاکل جوړیږي رقیبان لکه د سپیو ترور ښکاري یوازې دي چې ښایسته کابل جوړیږي ډېرې هیلې امیدونه پیدا شوي د رنځور لیلا بیا کاکل جوړیږي رقیبان لکه د سپیو ترور ښکاري یوازې دي چې ښایسته کابل جوړیږي د رنځور لیلا دا پړونی ښه دی تور د تیرو تورتمونو کیسې کاندي د رنځور لیلا دا پړونی ښه دی تور د تیرو تورتمونو کیسې کاندي سور زما د وینو رنګ دی مین وایي او زرغونې شینکی خال په ټنډه خاندي له دې تورو تورو غرونو چیرته لرې یو څه خلک شیرینۍ لټوي ګرځي هر یو وایي چې ښامار مې دی وژلی مومن خان یې خپل برید تاووي ګرځي د رنځورې لیلا ټیک د غرور رګ دی پایزیبونه سور چارګلو پیزوان ورګ دی شیرینۍ غوندې وسلارې کوڅې ساري له مودو مودو یې ګران مومن خان ورګ دی د رنځورې شیرینۍ سوالونه واخله ربه ته یې هغه ورک جانان پیدا کړه موږ ټول لاس په دعا درته ولاړ یو د رنځورې شیرینۍ درمان پیدا کړه د رنځورې
شیرینۍ درمان پیدا کړه. مننه. ژوند کوو د ژوند د ښه کېدو مبارزه کوو. ژوند کوو د ژوند د ښه کېدو مبارزه کوو. غم نه کوو غم ته په ژوندونې جنازه کوو. ژوند کوو د ژوند د ښه کېدو مبارزه کوو. غم نه کوو غم ته په ژوندونې جنازه کوو. امن غواړو امن غواړو چا نه امن غواړو. امن غواړو امن غواړو چا نه امن غواړو. سوال د جنتونو د دوزخ په دروازه کوو. امن غواړو امن غواړو چا نه امن غواړو. سوال د جنتونو د دوزخ په دروازه کوو. دا ملا زړې کیسې کوي راته خو مونږه به دا ملا زړې کیسې کوي راته خو مونږه به زو راځو منځونه او دسونه به تازه کوو. دا ملا زړې کیسې کوي راته خو مونږه به زو راځو منځونه او دسونه به تازه کوو. لوڅې پښې تشې ګېډې ډله یو پیتاوي ته لوڅې پښې تشې ګېډې ډله یو پیتاوي ته نکل د 15,000 کلونو په مزه کوو. لوڅې پښې تشې ګېډې ډله یو پیتاوي ته نکل د 15,000 کلونو په مزه کوو. ته در زاره کوم سترګو داسې زنګولی ته در زاره کوم سترګو داسې زنګولی. دا نشه خو مونږه د کوکنارو په